tama e bublum ne ata o mine și în partea de plastic ce asta de sadare încă ce cam da ehtijaj o da fel de subai sadar Emal Khan la hidayat o bani dacă pe hukam bani mă rotiu za mă zile tanzim tol mășaran o mă tahsil o tapo tol mărgiri rotiu zamunga anand ehtijaj faraz bilkul dana ne jamunga de subai hukumat da gorzolo ya da da na kam kolo کوشش کو هغه بخپل یو ناکام غرض د حکومت دی او زمونږه نن چې زمونږه خويندې زمونږه مېندې پکا تاورونو کې ولاړی او ټرکونو په سیمنډې وای او یوې ترړې وړو په سیمنډې وای نو دا زمونږه د پاره ډیره د افسوس او ډیره د شرم خبره ده او زه څنګه چې زما ورور فلیمینو وي چې د پی ټی آی ورکران او سپورټران ته دا پکار دي چې هغې راپاسي او خپل دی وزیر اعلی سره کینی په دې وخت کې چې څومره غنم دي په خیبر پختونخوا کې نو هغه د څلورو میاشتو تر د اپریل پورې هغه کوټه کافي ده او په اپریل کې الریډي زموږ خپل غنم راځي نو داسې څه مسله ده چې غنم دی میلیونو نه ورکوي او د غنمو یو فقدان جوړ کو یو مصنوعي غنم ګران شو نو زمونږ او په دوه درې ورځو کې د چارسدې د ده د تحصیل چارسدې په سطحه پورې خبره کوم په دوه درې ورځو کې د غنمو او د اوړو د حالات ټیک نه شو نو زه به د خپل د ضلعې صدر په اجازت او د هغه په مشوره او د خپل صوبایي تنظیم په مشوره زه به روځمه سره د خپلې پاټۍ د ولګرانو او د تنظیمونو او انشاءالله بیا به په خمبه کې به زه ناست یم زما د تپې صدران دا به ډی اف اوګانی او انشاءالله د ضلعې دا مشران چې کوم دي دا به ډی سي ګان او وی سي ګان او زه به بیا ګورم انشاءالله کو جیرونو ته ځي کو تاڼو ته ځي زه تاسو ته نننۍ یو خبره کوم چې دومره کرپشن شروع دی چې زمونږ ابل ورځ لایسنس یې کړي دي د ای سي صاحب ریکویسټ ورته مونږ کړی وو هغې مونږ لایسنس یې وکړی او مونږ دکاندارانو ته هغه چې کوم مستحق خلک وو هغوی له ورکړل او یا فوډ والا میلو دی او یا د ای سي صاحب چې کوم لاندې عمله دغه میلو ده نو لایسنس او نمبر زمونږ دی یا د نورو خلکو دی او هغه اوړه نورو خلکو د ځي په بلیک باندې خرڅېږي په ګاډو کې اچولي نو د هغې خو زه اوس په ډی سي صاحب به ناست دي یا به نی اوس مونږ ورځو د خپل ورور هم را سره دی نور ملګري هم را سره دي ډی سي صاحب سره دا خبره کوم چې په دې کې به ښکاره اف آی آرونه کوي کو اف آی آرونه نه کوي نو زمونږ ډی سي صاحب یو ډېر ایماندار او یو ډېر زبردست انسان راغلی دی ذاتي زه ډېر ښه پېژنم او ډېر قدرمن او عزتمن بیوروکریټ دی او په دې باندې عمل اونکو او د دې خلکو خلاف اکشن وانه ما شنو زه بړم بنه سړې مجزه بړ ډی سي 400 خلاف احتجاج کوم تیر مننه مې راغله.